هلکه ساحل خان تا د ټاپیانې څه لپاره راوړي؟ سپاره دې ختمه کړي؟ هلکه مبارک شه. دا به اوس په دې ملګرو تقسیمې؟ زه کولاوي که تقسیمې که ده تابشد قرآن تابشد قرآن شاهان بپلرزان شوچے بغض شکم آن چراغ مسلمان شاهان بپلرزان شلو چراغ شکم آن چراغ مسلمان کواڑی چی پیاشم پہا بشان مسلمان تابشد قرآن تابشد قرآن کواڑی چی پیاشم پہا بشان مسلمان تابشد قرآن تابشد قرآن